دا دنیا د انسانانو او نور په زرګو مخلوقاتو د اوسېدلو دپاره یو کور دی، د هغوی دپاره یو مسکن دی. انسان چې کله هم په دې دنیا کې سترګې غړولې دي، نو هغه خپل ټول طاقت په دې کې صرف کړو چې په دې کائنات کې بل یوه داسې سیاره دریافت کړي چې په هغې کې د زموږ په شان مخلوقات اوسېږي. لیکن ناشنا خبره دا ده چې د لامتناهي کوششونو نه بعد انسان د بله یو داسې ځمکه چېرته نه ده میلاو شوې، او دا د حیرانتیا خبره ده. دې وجې نه یو عقلمند انسان چې کله په دې کائنات کې سوچ وکړي، د هغه په ذهن کې ډېر سوالات پیدا کېږي چې اخره کې دا کائنات څنګه وجود ته راغی، د دې د وجود آغاز څنګه وشو، او بیا خاص کر په دې کې دا ځمکه څنګه پیدا شوه، په دې کې د زندګۍ لپاره څومره ضروريات دي او مناسب ماحول دی هغه څنګه وجود ته راغی. او بیا د ټولو حیرانوونکی سوال هغه دا دی چې اخر انسان څنګه پیدا شو په دې ځمکه باندې. د دې سوال حل کولو لپاره انسانانو منځ کې ډېر اختلافات دي. څوک د انسان وجود لپاره یو تیوري پیش کوي، څوک بل تیوري پیش کوي. مطلب په دې باب کې انسانانو خپل افکار ډېر زیات ورداخل کړي دي. نو په دې ځای کې لامتناهي سوالات پیدا کېږي چې دا ځمکه څنګه وجود ته راغله، په دې کې انسان څنګه پیدا شو، آیا واقعي انسان د یو شادون ارتقایي صورت کې وجود ته راغلی دی؟ آدم علیه السلام الله سبحانه وتعالی څنګه پیدا کړی و، هغه څنګه په جنت کې اوسولی و؟ بیا آدم علیه السلام ځمکې ته څنګه راکوز شو او د ځمکې په کومه حصه باندې د هغه نزول شوی و؟ آیا واقعي آدم علیه السلام په هندوستان کې راکوز شوی و؟ بیا د آدم علیه السلام دا بچي څنګه په دې ځمکه کې خواره شو، او د دنیا په مختلفو حصو کې مختلف قسمه تهذیبونه څنګه وجود ته راغلل؟ نو ملګرو دلته سوالات ډېر زیات دي، لیکن د دې د جواباتو لپاره یو مجلس نه کافي کېږي. دې وجې نه موږ د دې سوالاتو د حل لپاره د یوې قیمتي سلسلې آغاز کوو. د دې سلسلې ابتدا به موږ د ځمکې او د اسمانونو د پیدایښت نه کوو، او بیا به موږ وروستو راځو آدم علیه السلام او د هغه په اولاد کې څومره پیغمبران تېر شوي دي د هغو تذکره به کوو. انساني تاریخ به په یو ښایسته انداز کې تاسو ته وړاندې کوو. ملګرو په دې سفر کې موږ د ډېر ناشنا خلکو سره ملاویږو. موږ به په ماضي کې سفر کوو، د اوچتو خلکو مجالسو ته به موږ ورځو. په دغه مجلسونو کې به علما هم موجود وي، په دې کې به انبیا هم وي، په دې کې تابعین، تبع تابعین او هر قسمه خلک به په دې کې موجود وي. په دې سفر کې به زموږ ډېر ناشنا قسمه خلکو سره ملاقات کېږي او ناشنا خبرې به موږ زده کوو. نو ملګرو که تاسو ته زموږ سره د دې سلسلې په ابتدا کې شریک شئ او هر یو درس واورئ، نو زه په یقین سره دا وایم چې تاسو به ډېر څه دین زده کوئ او داسې ناشنا څه به واورئ چې هغه به تاسو مخکې چېرته هم نه وي اورېدلي. په وړوکوالي کې چې به تاسو د خپلو مشرانو نه کومې قصې اورېدې او په ذهن کې به کوم سوالات پیدا کېدل، د هغوی جوابات به تاسو ته میلاویږي په دې نشستونو کې انشاءالله. نو تاسو ضرور زموږ سره په دې مجالسو کې شریک شئ. او بله مهمه خبره چې دې سلسلې باره کې به یو درس یا دوه درسونه په هفته کې شریکېږي تاسو سره. زموږ چې د دوره ټي وي څومره پلیټفارمز دي، نو په هغې باندې به دا نشستونه شریکېږي. نو تاسو کوشش وکئ چې په پابندۍ سره دا واورئ. نو راځئ ملګرو ابتدا کوو د خپل اولني درس نه. موږ به د هغه څه نه ابتدا کوو د کوم نه چې الله سبحانه وتعالی ابتدا کړې ده، یعنې د دې کائنات تخلیق. نو ځمکه څنګه وجود ته راغله، د دې دپاره چې څومره ساینسي وجوهات دي، او بیا چې د دې کائنات د پیدایښت باره کې په قرآن او حدیث کې څومره تذکرې راغلي دي هغه به موږ تاسو ته وړاندې کوو. نو راځئ زموږ سره. نو ملګرو ځمکې د تخلیق ابتدا د نن نه 15,000 کاله مخکې شوې وه. کله چې د کائنات ابتدا نه وه شوې، ستوري سیارې هېڅ قسمه څیز موجود نه و په دې کائنات کې. نو په دغه وخت کې را هایدروجن او هیلیم په شان مختلف قسمه ګیسز راجمع شوي وو، دا په یو خاص مدار کې تاوېدل. بیا په دې باندې ډېره زمانه تېره شوه تر دې چې د دې نه بیا یوه نقطه وجود ته راغله. بیا په هغه نقطې باندې ډېر وخت تېرېدو تر دې چې یوه ورځ هغه بلاست شوه. یو دماکه وشوه او د دغې دماکې په نتیجه کې د دې پراخه کائنات د جوړېدلو ابتدا وشوه. هایدروجن ګیس یو ځای ته راجمع شو او بیا په هغې کې د ډېر دباو د وجې نه هیلیم ګیس پیدا شو. نو د دې هایدروجن او هیلیم ګیسز د راجمع کېدو په نتیجه کې دا پراخه نور په وجود کې راغی. نو ملګرو دا دماکه چې وشوه کوم چې بیګ بینګ ویلی کېږي، دا د دې کائنات د جوړېدلو دپاره یو ابتدا وه. د دې نه مخکې په دې کائنات کې هېڅ قسمه زمان او مکان نه و، هېڅ قسمه وخت موجود نه و. د دې بیګ بینګ د وجې نه وخت وجود ته راغی، ټایم وجود ته راغی. نو حاصله خبرې دا دی چې د دې نور نه چاپېره څومره ګیسز د ایټم په صورت کې موجود وو، دا ورو ورو یو بل سره ملګري شو. بیا د دې په نتیجه کې په ډېر تعداد کې سیارې وجود ته راغلي. ویل کېږي چې اوله کې زموږ د سولر سیستم کې لا تعداد سیارې موجود وي، لیکن د دې کائنات دپاره یو قانون دی. هغه قانون دا دی چې څومره مو یو څیز په خپل جسامت کې غټ وي، نو هغومره به په هغه کې ګریویټي سیوا وي، مقناطیسي قوت به پکې سیوا وي، بل یو چیز به په اسانۍ سره ځان ته راښکولی شي. نو په دغه سیارو کې چې کوم سیاره په حجم کې غټه وه، هغوی دا وړې سیارې خپل ځان ته راښکولې، هغه د دوی سره یو ځای شوې او په دې سره د دې حجم نور هم سیوا شو. په دې عمل سره وینس، مریخ او ځمکه وجود ته راغله. لیکن ځمکه چې کله اول وجود ته راغله دا داسې نه وه لکه څرنګه چې نن سبا موږ تاسو ته ښکاري. په دې کې د هېڅ قسمه ژوند ممکنات نه و.
ملګرو دا ټولې هغه خبرې دي کوم چې د ساينس په ذریعه سره موږ ته رامنتقل شوي دي. اسلام دې باره کې څه وایي او موږ تاسو ته بیان کوو خو لږ وروسته. اول کې ځان په دې خبره باندې پوه کوو چې ځمکه څنګه دې وجود ته راغله، څنګه چې نسبه موږ تاسو دایینو. نو ملګرو کله چې ځمکه وجود ته راغله د دې سره یو بله سیاره وجود ته راغلې وه کوم چې غټ جسامت والا سیاره ده. زموږ په سولر سیستم کې د ټولو نه غټه سیاره شمارلی کېږي کوم ته چې جوپیټر ویلی کېږي. جوپیټر سیاره چې د خپل حجم په لحاظ سره ډېره غټه ده، دې وجې نه د هغې ګریوټي هم ډېره سیوا ده. نو دې وجې نه ساینسدانان دا وایي په دغه ټایم کې ډېر اسټرایډ موجود و چې هغه د نور نه چاپېره تاوېدل، ده په تعداد کې ډېر سیوا و. لیکن ساینسدانان د قول مطابق هغه داسې وایي چې د جوپیټر سیارې د خپل ګریوټي د وجې نه دغه اسټرایډ خپل ځان ته راښکودل کوم چې د نور نه چاپېره تاوېدل. نو د دې کشش د وجې نه دغه خلایي کمران کوم چې په وجود کې ډېر غټ وو دوی خپل حدود پرېښودل او د ځمکې حدودو ته راداخل شو. بیا چې کله دوی ځمکې ته مخامخ شو نو په دې باندې د شهاب ثاقب په صورت کې ډېره غټه بمباري وشوه او د ډېر زمانې پورې په دې باندې د شهاب ثاقب راغورځېدل. لیکن ملګرو تاسو ته پته شته چې شهاب ثاقب دا راغورځېدل په ځمکه باندې دا ډېر لازمي و زموږ د ژوند لپاره. او هغه داسې چې کله ځمکه وجود ته راغله نو په دې کې اوبه موجود نه وي او د دې شهاب ثاقب په راغورځېدلو سره دا فایده وشوه چې په ډېر تعداد کې اوبه وجود ته راغلي، په ځمکه کې دریابونه پیدا شو. نو ملګرو د دې شهاب ثاقب دا راغورځېدل د ځمکې لپاره ډېر فایدهمند ثابت شو. د دې د وجې نه په ځمکه کې اوبه راغلي او د اوبو سره سره اکسیجن هم پیدا شو په ځمکه کې، یعنې د ځمکې د ماحول ورو ورو بدلېدو طرف ته روان شو. لیکن دلته بیا یو سوال پیدا کېږي چې د سپوږمۍ څنګه وجود ته راغله کوم چې د ځمکې په مدار کې موجود ده. د هغې جواب دا دی چې سپوږمۍ د یو غټې حادثې د وجې نه وجود ته راغلې وه. ځمکه د یو غټ اکسیډنټ سره مخامخ شوې وه او هغه داسې چې بل غټ جسامت والا سیاره راغله او د ځمکې سره وجنګېده. په دې اکسیډنټ سره د ځمکې ډېره حصه د ځمکې نه بهر ته ووته او دغه حصه بیا د ځمکې د چاپېره له ډېر وخته پورې تاوېده او بیا د وخت په تېرېدلو سره دغه حصې ورو ورو راجمع شوې او د هغې نه سپوږمۍ وجود ته راغله. نو حاصل د خبرې دا دی ملګرو چې ځمکه ورو ورو بدله شوه، په دې کې ماحول بدل شو، اوبه ورته راغلې وې او په دې سره ځمکې کې اکسیجن هم پیدا شوی و. اصل کې د ځمکې دندني لحاظ سره که تقسیم ته وګورې دا په 3 قسمه ده. اولنۍ حصې ته کرسټل ویلی کېږي په کومه چې موږ تاسو انسانان اوسېږو. د ځمکې اولنۍ حصه او بیا د ځمکې دویمه حصه ده کوم ته چې منټل ویلی کېږي او د ځمکې دې حصه کې ګرمایش ډېر سیوا دی. بیا درېیمه حصې ته کور ویلی کېږي. دا د ځمکې د ټولو نه ګرم ځای دی، دومره ګرم چې په دې ځای کې اوسپنه هم ولي کېدی شي، لیکن دې ځای کې بیا هم اوسپنه موجود ده هغه ولي شوې نه ده. او د هغې وجه دا ده چې دې ځای کې ډېر پرشر موجود دی او د هغې پرشر د وجې نه دا اوسپنه په خپل حالت کې باقي پاتې ده. د دې اوسپنې د وجې نه د ځمکې له چاپېره اوزون لیر خور شوی دی، ځمکه کې ګریویټي موجود ده مناسب چې موږ تاسو پرې ګرځېدی شو. د دې مقناطیس د وجې نه ځمکه د اوزون لیر په شان په محفوظ جل کې رابنده ده. د نور چې څومره غټ طوفانونه ځمکې ته متوجه کېږي الله سبحانه وتعالی د ځمکې د بچو دپاره دا یو جال خور کړی دی. په دې سره انسان د نور دغه طوفان نه بچ کېږي. ځکه خو الله سبحانه وتعالی په قرآن کریم کې فرمایلی دي چې وجعلنا السماء سقفا محفوظا. الله فرمایلی دي چې ما به تاسو له پاسه کوم چت جوړ کړی دی نو هغه ډېر محفوظ دی. خیر دا باریکه خبره ده او کوم چې سکول والا یا کالج والا سټوډنټان دي هغوی په اسانۍ سره په دې خبره باندې پوهېږي. خلاصه د خبرې دا ده ملګرو چې ډېر مرحلو نه بعد ځمکه وجود ته راغله، په دې کې مناسب ماحول جوړ شو، د ژوند لپاره چې څومره ضروريات دي هغه په دې کې مهیا شو، ونې بوټي وجود ته راغلل، اکسیجن پیدا شو، اوبه په ډېر مقدار کې موجود وي او په ډېر مقدار کې د بارانونو د ورېدو هغه سلسله جاري شوه. نو ملګرو اوس پورې چې موږ تاسو ته کومه نظریه بیان کړه نو دا ټوله هغه نظریه وه کوم چې ساینس وړاندې کړې ده انسانانو ته او نن سبا په خلکو کې مشهوره ده. لیکن اوس راځو مذهبي طور باندې ګورو چې په قرآن او حدیث کې الله سبحانه وتعالی دې باره کې څه فرمایلي دي، د ځمکو اسمانونو پیدایش څنګه شوی دی، په دې باندې ځان پوه کړو. ټول اول خو الله سبحانه وتعالی په سورة فصلت کې فرمایلي دي چې ثم استوى الى السماء وهي دخان، وی الله سبحانه وتعالی متوجه شو اسمان طرف ته او دا د لوګي په شکل باندې و. دې خبرې ته غور کوئ، وهي دخان یعنې دا لوګي و. په دې کې دا خبره د ساینس سره ډېره مشابهه ده. ساینسدانان هم دا وایي چې کائنات د ابتدا نه مخکې دا هر څه د یو لوګي په شکل کې و. ما تاسو ته مخکې وویل چې د هایدروجن او هیلیم بشر مختلف قسمه ګیسز راجمع شوي وو د وریځو په صورت کې، دا یو لوګي و. الله سبحانه وتعالی هم هغې ته دخان ویلی دی. دلته څومره مشابهت دی. او بیا وروسته د ځمکې او اسمانونو پیدایش څنګه شوی دی، دې باره کې ډېر آیتونه دي او هغې کې الله سبحانه وتعالی فرمایلي دي چې د ځمکې او اسمانونو ما په 6 ورځو کې پیدا کړي دي. د ځمکو او اسمانونو پیدایش په 6 ورځو کې شوی دی. لیکن دلته سوال دا پیدا کېږي چې د 6 ورځو نه مراد کومې ورځې دي. نن سبا په دنیا کې کومې ورځې شپې تېرېږي د 24 ګنټې، آیا دغه ورځ شپه دې مراد ده یا دې نه مراد هغه ورځې دي کوم چې د الله سبحانه وتعالی په نسب باندې دي. او د الله سبحانه وتعالی په نسب باندې یوه ورځ
د 1000 کالو برابر ده، په بل آیت کې راځي 500 کالو برابر ده. نو په دې کې علماو اختلاف کړی دی او اکثر علماو دا ویلي دي چې دین مراد دغه ورځې نه دي کوم چې نن سبا په دنیا کې دي، او د هغې وجه دا ده چې کله ځمکه نه وه پیدا شوې نو په دغه ټایم کې خو وخت موجود نه و، په دغه وخت کې خو ورځ او شپه پیدا شوي نه و، د ورځ او شپې کې راحله شوې ده کله چې ځمکه وجود ته راغله. نو دې خبرې نه معلومیږي چې د شپږو ورځو نه مراد ډېره غټه موده ده، او دا خبره صرف په اسلام کې نه ده ذکر، بلکې نن سبا چې په دنیا کې څومره آسماني مذهبونه دي په هغې ټولو کې دا خبره راغلې ده چې الله سبحانه وتعالی دا کائنات په شپږو ورځو کې پیدا کړی دی، لکه په تورات او انجیل کې هم دا لیکلی شوي دي او اوس پکې هم موجود دي چې د ځمکه او اسمانونه په شپږو ورځو کې پیدا دي. نو ساینس د ځمکې د وجود دپاره ډېر عمر وایي، دی وایي چې د ځمکې دې حالت ته په راتلو باندې ډېر په کروړه او ارباو کلونه تېر شوي دي. په صحیح مسلم کې یو روایت دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلي دي چې د ځمکه او اسمانونه الله سبحانه وتعالی په شپږو ورځو کې پیدا کړي دي، او بیا په اخره کې په شپږمه ورځ باندې الله سبحانه وتعالی آدم علیه السلام پیدا کړو. نو ملګرو د دې حدیث نه صفا معلومه شوه چې د ځمکې او اسمانونو پیدایش په دې کې د ټولو ځناورو وجود ته راتلل دا هر څه په شپږو ورځو کې شوي دي. اوس د شپږو ورځو د موده څومره وه په دې باندې الله علیم دی. دا شپږ ورځې ډېره غټه موده هم کېدلی شي لکه څرنګه چې دا ساینسدانان وایي، او دا مختصر موده هم کېدلی شي. په دواړو باندې الله سبحانه وتعالی قادر دی. د ځمکې د پیدایش دې وجود ته راویستل دا دې لپاره و چې الله سبحانه وتعالی دا اراده کړې وه چې انسان به په دې کې ابادوي. دې وجې نه الله سبحانه وتعالی آدم علیه السلام پیدا کړو. لیکن آدم علیه السلام څنګه پیدا شو؟ په ځمکه باندې ټول اولنی مخلوق څنګه وجود ته راغی؟ او آیا واقعي انسانان د شادوګانو وجود ته راغلي دي؟ دا نظریه څنګه ده؟ صحیح ده او که غلطه؟ په دې کې د علماو نظریه څه ده او صحیح خبره په دې کې کومه یوه ده؟ ملګرو دا هر څه به تاسو خپل تفصیل سره بیانوم خو په روانه ویډیو کې. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.